یو وخت چې خبرې مې خوږې وي او مزې وي، یو وخت چې په لاس کې مې پیسې وي او مزې وي، یو وخت پلار او ورور مې مسافر وو زه په کور، یو وخت پلار او ورور مې مسافر وو زه په کور، یو وخت سم پردي کلي کې شپې وي او مزې وي، یو وخت ښه ناوخته به د شپې کور ته راتللو، یو وخت ښه ناوخته به د شپې کور ته راتللو، یو وخت چې د مور سره دوکې وي او مزې وي، یو وخت چې یاران برانه ګیر چاپیره ناسو، یو وخت چې یاران برانه ګیر چاپیره ناسو، یو وخت چې په ژوند کې امرسې وي او مزې وي، یو وخت چې خولې براله بل چا وچولې، یو وخت چې خولې براله بل چا وچولې، یو وخت چې مختار سره مزې وي او مزې وي. کنه راځې نو راته پاک وایا، کنه راځې نو راته پاک وایا، یار دوکې موکې دې نه منم، کنه راځې نو راته پاک وایا، یار دوکې موکې دې نه منم، نظریه یو ساته چې هر څنګه وي، نورې جلسې ملسې دې نه منم.